د افغان امریکایي او چینی مشرانو په غونډه کې چې د متحده ایالاتو د نیویارک په ښار کې د ملګرو ملتونو د عمومي غونډې په څنډه کې ترسره شوه، د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری، د افغانستان اجرائیه رئیس عبدالله عبدالله، د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګ ای او د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر صلاح الدین ربانی برخه اخیستې وه. ښاغلی عبدالله وویل چې هیواد به یې ترهګرو او توندلارو ته اجازه ورنکړي چې خپلې غوښتنې پر افغانانو باندې وتپي. نن زموږ پیغام څرګند دی، موږ به د سولې بهیر ته صادقانه دوام ورکړو، په سیمه کې به بدلونونه له نږدې وڅارو، خو هیله لرو چې د ترهګرۍ مرکزونه په هر ځای کې چې ممکن وي له منځه لاړ شي او د سولې په برخه کې د لویو او کوچنیو فرصتونو څخه استفاده وکړو. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری وویل چې افغانستان په تیرو څو کلونو کې ډېرې لاسته راوړنې درلودې، خو اوس لا هم د جدي ګواښونو سره مخامخ دی. ښکاره ده چې امنیت یوه جدي اندېښنه ده. د حقاني شبکې په ګډون طالبان د بېګناه او ملکي خلکو، امنیتي ځواکونو او د متحده ایالاتو د کارکوونکو په وړاندې خپل ظالمانه تاوتریخوالي ته دوام ورکوي، په داسې حال کې چې القاعده لا د یو ګواښ په توګه پاتې ده او د داعش شتون د افغانستان نازک وضعیت کې نوي خطرونه رامنځته کړي دي. د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګ ای ویل متحده ایالاتو او چین دواړو ژمنه کړې ده چې د افغانستان د بیا رغونې په هڅو کې برخه واخلي. موږ ټول باید په مشخصو مسئلو موافقه وکړو او د افغانستان د لومړیتوبونو لازم ملاتړ وکړو. د چین لیدلوری دا دی چې په لومړي ګام کې د افغانستان د ملي یووالي حکومت ملاتړ وشي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر صلاح الدین ربانی هم په دې غونډه کې د افغانستان د ملاتړو هیوادونو څخه وغوښتل چې افغانستان ته خپلې مرستې جاري وساتي. په تیرو څوارلسو کلونو کې نړیوالې ټولنې د افغانستان سره په میلیاردونو ډالره مرسته کړې ده، خو اوس هم د هیواد اقتصاد په نړیوالو مرستو پورې تړلې ده. د دې تر څنګ پراخ اداري فساد، د کوکنارو کرل، د بشري حقونو څخه سرغړونه، د نامنویو زیاتېدل او د بېلابېلو سیاسي ډلو ترمنځ خړپړتیا هغه جدي ستونزې دي چې افغانستان ورسره مخامخ دی. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.